په کابل کې د ایمن الزواهری د وژلو له دا پوره یوه اونۍ پوره کیږي او اسلامي امارت د امریکایي ولسمشر بایډن ادعا ته په غبرګون کې یوازې پر کابل ډرون برید غندلی، خو په کابل کې د الزواهری د اوسېدو او یا د القاعده ډلې د نورو غړو د حضور په اړه بې خبري ښودلې ده. تازه د اسلامي امارت ویاندوی ذبیح الله مجاهد رسنیو ته ویلي، په کابل کې د امریکایي بې پیلوټه الوتکې وروستي برید کې له داسې موادو کار اخیستل شوی و چې هر څه یې له منځه وړي دي، او د برید پر ځای کې آن د چا جسد هم نه دی موندل شوی. مجاهد زیاته کړې چې د موضوع د ټولو اړخونو په تړاو یې څېړنې لا روانې دي. په دې برید کې له داسې موادو کار اخیستل شوی ده چې هر څه یې له منځه وړي، او حتی د برید په ځای کې د چا جسد هم نه دی موندل شوی. تر اوسه دغه ټوله موضوع تر څېړنې لاندې ده. کوم جسد هم موږ لا نه دی موندلی، ځکه هلته داسې بارود کارول شوي دي چې هر څه یې کاملا له منځه وړي دي. د اسلامي امارت دغه دریز د دې ښکارندویي کوي چې د امریکایي ولسمشر بایډن ادعا یې په یو ډول رد کړي، خو امریکا د خپل ادعا د ثبوت او د برید په تړاو د اسلامي امارت د وروستیو څرګندونو په غبرګون کې لا تر اوسه څه نه دي ویلي. شنونکي بیا په دې باور دي چې کابل کې د امریکا هوایی برید کې د القاعده شبکې د مشر وژنې نړۍ سره د افغانستان سیاسي اړیکو ټینګښت زیانمن کړی دی، او نړۍ نوره پر کابل باور نشي کولای. اوس غوښتنه دا ده چې د نړۍ د باور بیرته لاسته راوړلو لپاره باید اسلامي امارت خپل دریز کې بدلون راولي، او همداراز خپل ټول هغه تعهدات او ژمنې عملي کړي چې په دوحې هوکړې او نړیوالو کنفرانسونو کې کړي دي. طالبانو ته په کار ده چې هغه وکړي چې متوقعي په دوحه کې شوي، هر وکړه چې نقش شوي او نورې کمې وکړي چې پاتې دي په هغه باندې باید حمل وکړي او خپل په تعهد باندې ودرېږي، تر څو چې دوی دپاره بیرته د رسمیت پیژندلو زمینه مساعد شي. که چیرته نن هم طالبان وغواړي چې خپل کړنو کې بدلون راولي او مطلقا یو نوی صفه څنګه چې دوی د دوحې په قرارداد کې ویلي وو د هغې په شان عمل وکړي، بیا هم کیدای شي لږ شانتې امکان د دې موجود واوسي. تېره شنبه سهار 6:40 د کابل په شیرپور سیمه کې پر یو کور د امریکا بی پیلوټه الوتکې راکټ ولګېد، او په تړاو یې د امریکا ادعا دا وه چې په دغه برید کې د القاعده شبکې رهبر ایمن الزواهری وژل شوی دی، خو تر اوسه یې پر زواهری د برید او د جسد ویډیو نه ده خپره کړې. اسلامي امارت بیا یوازې برید تایید کړی، خو تر اوسه د القاعده شبکه په دې تړاو چې مشر ژوندی دی او که وژل شوی دی غلی پاتې ده.